خیبر پختونخوا نه صرف د وی صوبی نوم دی بلکې دا د یو تهذیب او د یو تاریخ نوم هم دی. په دې صوبې کې ډېرې تاریخي علاقې موجود دي او د دې خورې پسینه کې خپل یو تاریخ، یو عظیم دور او ډېرې قصې پټې دي. زمونږ صوبه خو د ټولو نه مخکې که زه دا وایم چې دا د الله تعالی له طرف نه زمونږ پښتنو لپاره یو ګاډ ګفټډ ایریا ده چې د دې ښکلا د چا نه پټه نه ده. بل تاریخي لحاظ سره موږ څخه د سټون ایج نه واخلئ تر اسلامک پیریډه پورې یو کمپلیټ کلچر پروفایل دی او زمونږ په آرکیالوجي سطح باندې په مختلف وختونو باندې یعنی ایکسکویشنز شوي دي او په مختلفو ایریاز کې او دا غینې چې کومنګ ته مټیریال ملاو شوې دي ناغینه دا ثابتېږي چې د مونږ عدالت کې اډمبیا په دې صوبه کې په 550 BC کې د له یو صوبې نوم ورکړ شو چې کوم ګندارا او 550 BC کې دلته اخمینین راغله. په 326 BC کې دلته الیگزانډر دی ګریټ راغی. بیا چې کوم دی ورپسې اشوکا بیا هغه نه پس چې کوم دی نو ګریک راغله. بیکټرین ګریک چې هغه 200 سال دلته حکومت وکړ او هغه یو نوی شی چې کوم دی نو انټروډیوس کړ چې هغه ته کیپیټل وایي. د دې قصو او تاریخي دورونو یو څو نښې موږ ته د ډېر تګودو او تلاش نه پس په لاس راغلي دي. دې نښو کې موږ ته خواږه او تراخه یادونه مخې ته راځي. دا ټول یادونه د خیبر پښتونخوا د سرخار پېښور په عجایبګر کې راجمع کړي شوي دي. دا عجائبگر په کال 1906 نه 1908 پورې د ملکه وکټوریا په یاد کې جوړ شوی وو او هغه وخت په دې باندې 6000 روپۍ خرچه راغلې وه. په دې کې 15000 روپۍ د صوبه خیبر پښتونخوا اوسیدونکو خلکو ډالۍ کړې وې او 15000 روپۍ د هندوستان د آثار قدیمه ډایرکټر جنرال ورکړې وې. زمونږ کومنګ د پېښور نه شروعات وکړو لکه ډېر داسې سوزونه چې هغه سوزونه په ختمېدو دي دا به څنګه ژوندې کوو. لکه په دې کې سخانۍ بازار کې او د براس کار کې ده دا هغې بیک سایډ ته پېښور پاټري و چې ډېره مشهوره ورده کې هغه سیزونه ختم شو بلکې هغې طرف ته توجه ډېره کمه اړ د نیش برابر ده چې څو پورې حکومت او پرایویټ سیکټر دا خلک سپورټ کړی دی تر هغې پورې چې کوم دی نه دا خلک رو رو پرستو روان دي او هغه خپل موږ چې ورته پښتو کې وو د پلار نکاح کسب یې پرېښوده نو څه مجبورۍ دي څه نور د هغې مسائل دي. ماشینی دور راغی خلک نوي نوي سیزونو پسې منډې وایي. که زه تاسو ته دا وایم چې موږ سره دلته پېښور کې یو ځای دی ګورګټري چې دا ګورګټري په 1640 کې جهان آرا بیگم جوړه کړې وه د شاه جیان بادشاه لور وه مغل پیریډ کې.
بیا هغې نه پس چې کوم دی دا د هغې هغه هسټاریکل بیکګراؤنډ درته وایم چې د سکانو دور کې دا ګورنر هاؤس و 1837 نه واخلئ تر 1842 پورې دا ګورنر هاؤس و او ابو تابیله چې سو ګورنر و نو هغه به دلته کې و بیا د هغې نه پس چې کوم دی په برټش پیریډ کې هغه دا ریوینیو ډپارټمنټ پولیس ډپارټمنټ دا دیتا والا کا وہ بہرحال پہ 2003-04 کے دا امونگ تا والا شارکیالوجی ڈپارٹمنٹ تا امونگ دا غیر پاری ہو سکیم جوڑ کر دا 36 ملین چیر دا امونگ آباد کو دا اما غا زوڑ اوریجنل لگا کے راولو او دا پہ دا سی طریقہ یوٹلائز کو چی دے کہ مونگا یو آرٹیزن ویلیج جوڑ کو او اگا آرٹیزن ویلیج بدا سی چی پاگے کے بدا ہر سوچ او دا ہر فکر او دا ہر پیشی خلق مونگ دلتا را جا مکو لکا مثلا زما براس و دلتا کے یا دلتا کے پشار پاٹری وا یا پوچار سادہ کے بخانتا جوڑے دا کڑائی بوے یا با کلال و منگی کزے بے جوڑو لے دا سے سپلائی با جوڑے دے بل سا وہ سم زمونگا گورنمنٹ چکم دے پارٹیکلرلی زمونگا سیکرٹری سے بادم خان منگا یو وزٹ ام کڑو بلکہ اگر یو ایس ایڈ والا سرم خبر دے متعلق کڑے دا چندے سے پارٹیزن ویلیج جوڑ کو بر کے دل تک دے لوگ ورسا پر شکل کے دا خل کو دا فیسیلیٹیشن دا پارا امونگا سا ریسٹورنٹ یا دا بچو دا پارا امونگا سا اوکو نو پاگی سکیم باندے کار شروع دے او انشاءاللہ کہ داگا شے کامیاب شا نو ستاسو دا دے ٹولے سو بے یعنی دا آرٹیزن پاگی کے مونگا جمع کولے شو دکا چا گئی کے وارا وارا سیلز دی او اگا سیلز مونگا گئی تاوالکو دا گئی ٹکٹ نی دا گئی سکرایا نی دا گئی سے ایڈوانس نی فری آپ کاسٹ مونگا گئی طور کو چې تاسو دا پی شخ پل شروع گئی نو دے گور گاٹ لئی تا چې کم خلق را دی آگئی بم پا دی سیزنو کی کزنانی کسڑی کخ معشومانی پا دے کے بعد دلچسپی اخلی لکا دا ازاری او پولکاری ورک مشورو چې اکثر زمونگ دا کٹونو پا سادرونو باندے با گلونو بلکہ پا بالخ پا نموم لکلشے او پا اتار آگا سیزنو سر تا دی یا د سوات امبرائڈری ورک وګورا یا د دیر کې بل ټوپۍ جوړې دي مطلب دا چې د هر یو ضلع یو خپل مخصوص شکم دی نو یو هغه یو پېښور خلکو زمینداری هم یو پېښه وه نو دا ورو ورو دا سیزونه ختمیږي یو خو ماشیني دور راغی بل خلک هم په منډه دی چې څومره زر یو کار وشي نو دې طرف ته د حکومت هم توجه پکار ده او دې طرف ته چې کوم پرایویټ سیکټر کې موږ سره خلک دي کار دای چې موږ هغه انوال کو دي سیزونو کې نو اتوماتیکلی دي سیزونو کې ور ډیر جوش راشي جذبه به راشي دا میوزیم بلډینګ چې کوم د 1897 کې جوړ شوی دی بیا برټش پیریډ هغه برټش ټایم کې کله ایکسکیویشن وغیرہ خپ ډیر په غاټه ساته شروع نو چونکې هغه سره ډیر زیاته اینټیکویټی را روانه وا دی پېښور میوز دا بلډینګ چې کوم وکټوریا میموریال هغه دای میوزیم ته کنورټ کو نو 1906 کې بیا پېښور میوزیم دلته اسټابلیش شو پېښور میوزیم ته د دینه پاس بیا دا کریډټ هم حاصل لې کله چې 1935 کې انتخابات وشو نو صوبہ سرحد جدا شو انتخابات وشو پېښور میوزیم واز د فرسٹ اسمبلی هال اف دیس پروینس د دینه راو پېښور میوزیم کې موږ سره ډېر غندارا کم کلکشن دی آل د پیپل نو دیٹ وی هاف لارجسٹ کلکشن اف غندارا آرٹ ان د هول ورلد هیر ان دیس میوزیم د گندارا کلیکشن نه علاوه موږ سره اسلامک ډیر زبردست کلیکشن دی ایتنالوجیکل کلیکشن او کائن سیکشن کې موږ سره ډیر زیات مقدار تعداد کې کائنز پراتري دي د اسلامک گیلری کې کم ټایم کې چې موږ ولاړ یو دي کې دي کې موږ سره 262 اسلامک آبجیکټس پراتري دي کې داسې آبجیکټ دي داسې هاوس هولډ سیزونه چې کم نن سبا کلچر په کلو کې یا زمونږ په ریموټ ریجنز کې هم شته دی خو هغه بیا هم تقریبا موږ چې ختمې دو ته طرف ته روان دي داسې قسمه هاوس هولډ لوښي یا کم انټیکویټي چې موږ سره نور علاقو کې ملاویږي نو هغه موږ د پېښور میوزیم نه علاوه موږ دا کوشش ده چې نورو میوزیمونو کې موږ هغه سیزونه پریزرو کړو د دې سره سره ډایرکټریټ آف آرکیالوجي د پېښور میوزیم د ډیولپمنټ او اسټابلیش کېدو سره سره ډایرکټریټ آف آرکیالوجي دا هم کوشش دی چې نورو ډسټرکو کې هم میوزیمز ته توجه ورکړي او د دې په نتیجه کې هنډ کې هم یو میوزیم اوس ډایرکټریټ آف آرکیالوجي اسټابلیش کو چترال کې هم اسټابلیش کو چارسده کې مردان کې چکدره کې سوات کې هم یو میوزیم اسټابلیش دی فیڈرل آرکیالوجي سره هغه هم زموږ پرمنشل ډپارټمنټ ته ملاوي
پکال 1900 کې دا امارت پوره کړی شو او د دینه د غندهارا د نوادراتو کور جوړ کړی شو چې پکې د صوبې د مختلف سیمو نه قیمتي او تاریخی نوادرات را جمع کړی شو دلتا پشاور میوزیم کې موږ سره سالور ګالریز دي چې پاغه کې ټول نه غټ کم کلکشن دي زموږ او کم ټول نه خاص زموږ کم ګالری دا غدا ګندهارا ګالری ده چې په دې کې موږ سره د بودھا او بودی ساتوا سټیچوز دي سکلپچرز دي انډیویډوال دي میکس دي نور خلکو سره دي دا غ لایف سټوري دا موږ سره دین علاوه موږ سره اتنولوژیکل ګالری دا کوین سیکشن دي او زموږ اسلامي ګالری دا خو زموږ چې کم ټول نه غټ کلکشن دی او بلکې زموږ چې پورا دنیا کې چې کم ټول نه خپل او بهترین کلکشن دی هغه زموږ د دې ګندهارا ګل دا تاریخی 234 امارت د برتانیې او د مغول دور د فن تعمیر یو اعلی نمونه ده په ګراوند فلور باندې یو غټ مرکزی حال دی د دې حال دوانو اړه خطا وړي وړي کمرې موجود دي گندھارا کې خومنګ سره لکه بیا فرد درې سیکشنز دی یو کې زمونږ لایف سټوري دا یو کې بودی ساتوا دا یو کې بودھا ګالری دا لایف سټوري مونږ سره دا پورا دنیا کې تاسو سره بل یو میوزیم کې مله ملاوي کې دلته تقریبا مونږ سره 74 لایف سینز دي دا بودھا چاغه کې دا هغه چې کم پریویس جتا کا سټوري چې کم پریویس برت دا هغه د دې ژوندونه مخ کې چې دا هغه کم جنم شوه دی کم پیدا شوه دی خلکو له بلیسنګز ور کړی دی دا هغه استوریانو نواخلی تر دا هغه مرګ پورې تقریبا مونږ سره 74 لایف سینز دي دا هغه دین علاوه مونږ سره بودی ساتوا ګلری دا بودی ساتوا مطلب دا دی چې یو سړی هغه لرننګ پروسس کې دی هغه لا بودا نه دی جوړ شوی نو هغه کې مختلف هغه دی مونږ سره 15 قسم بودی ساتوا دي دلته کې دین علاوه مونږ سره بودا یو ګالری دا چاغه کې مونږ سره انډیویډوال ایمیجز دی د بودا په دویم چت باندې دوه غټ حالونه دي د دې چت خایس د بالکنو د وجې نور هم زیاتیږي مونږ سره چې کوم اتنولوژیکل ګالری دا پاغه کې مونږ دا یو کوشش کړی دی چې مونږ د خپل صوبې ټول سمره ځلې دي دا غي ټول کلچر هغه سمونږ ریپرزنٹ کو پاغه کې مونږ سره لکه د سوات امبرایډری ورک دی کمیسونه دی بیڈ شیټونه دی پلو کاورز دی دا شان مونږ سره ټرایبل جویلری چې کوم دا اوګی دا یا باوغان چې ورته مونږ وایو یا غوګون والا کالی دی وختو والا کالی دی هغه ټول مونږ سره جویلری کې دی دین علاوه بیا مونږ سره برټش پیریډ او سیک پیریډ والا ټوپه کې تماچیم دی چاکوان چړې هم پکې پرتی دی او دا غسی بیا مونږ سره سوابي هغه نه مونږ لکه کم مخه چیل تک یې هغه غشه دی هغه تیر کمان دی هغه مونږ سره په ډیسپلی باندې دی په دې عجایبګر کې سوارل زرا یوسل شپک 50 نوادرات او نمونی پرتی دی او دې ټولو نوادراتو په خپل سینو کې ډېر خواږه او تراخه یادونه پټ ساتلي دي او دا څه زونه مونږ کله کډیم دې دې لکه اوس تاسو مونږ تا ما وې چې دا زمونږ د تازي بي صدا نو چې ختم شونو میوزیم کې خوشتا نو نور ولې نه را غونډو چې د ک میوزیم یو انسټیټیوشن دې دې سونو لپاره کال پس په بل څه شی دا میوزیکل انسټرومنټس په خلک بس کې جوړول بیا بس غږو جیولری خو ختم شو کما جیولری چې تاسو په میوزیم کې او زمونږه مشرانو استعمالولا میندو خويندو نیاګانو هغه اوس ختم شوی دی خو مونږه چې کوم دین خپل نسل ته مونږ سره یو کاینز ګیلری ده په دې میوزیم کې چې پاره کې ماما چې د تکم هیستوري وي دا خلکو کاینز دي ځکه چې هیستوري د کوینز نه جوړیږي مختلف ایکسکیویشنز کې اوریل سٹاین آر گریوز اینڈ جے پی او جوگل وغیرہ جیپنیز اٹالین اینڈ فرینچ ایکسکیویشنز کړي دي هغه څه چې موږ څخه پراته دي او کوینز
خود زمونږ د سکول ماشومان چې براله یا د کالج الکان نو هغه به هغه پیسې نه وي ادوانیزې انیزې اټاکا مونږ چې به سبق وي مونږ ته ملاوېدل نو هغه بیا مونږ د سټیټ بینک نه راړو اوس هغه هم انسټال کړي دي چېرا دا دغه پیسې غو پرېږدي چې د خپلې هم مونږ وپېژنو. دې عجایبګر کې موجود نوادرات په 500 غټو برخو کې تقسیم کړی شوی دی. دا شی خو پکار دی زمل مطلب دا چې حکومت پکار دی تاسو ته څنګه پتہ مطلب دا چې خیبر پختونخوا کې دا مطلب دا شی کافی زیات دی مطلب دا ثقافت دا تہذیب دا کافی زیات دی او گورنمنٹ پکاری مطلب دا داسې قسمه ایکٹیویٹیز مطلب دا چې دا لک شانتی عام شی لک شانتی مطلب دا چې دا ګوري ماشومان ته مطلب داسې پریس غوندې دي همدغه دماکی همدغه امن و امان مسله ده دا قسم ایکٹیویٹیز چی ہے نو مطلب دا چې لک شانتی ماشومان ته معلومات هم وشي لک شانتی مزه هم ورکړي خوند هم ورکړي نو ګورنمنٹ پکاری مطلب دا چې دا شی ډیولپ کړي مطلب دا چې دا شیونه زیات ډیولپ شي. کوائنز مونږ سره چې کوم زمونږ د ساؤتھ ایشیا ارلیسٹ کوائنز دی پنچ مارک کوائنز مونږ هغه ته وایو چې هغه سکولرانو مطابق هغه 6th century BC د هغې ډیٹ ورکړی دی د هغې نه واخلي تر مونږ سره پریزنٹ پورې بلکې مونږ له سٹیٹ بینک یو ایکس گورنر وو هغه مونږ له پاکستانی چې څومره کوائنز ایشو شوي دي د 1947 نه هغه ټول هم هغه مونږ له ډونیټ کړي دي نو زه به وایم چې کوم رومبئی چې کوم سکې وي د 6th century BC نه واخلي تر نن پورې چې څومره کوائنز دي هغه ټول موږ سره په ډسپلی باندې دا سې تاسو کته شي چې موږ زده وی چې دا وډ ورک چې کوم دی پښ د پېښور یا د دی پروینس یا ګلاس ورک شو یا میټل ورک شو دا سې زونه تقریبا بالکل ختمې دوکې دي دا موږ په مختلف میوزیمز کې زمونږ دا کوشش دی چې کوم سره وډ ورک سيزونه موږ هغه کلکشن پکې کیدو وډ ورک نه علاوه میټل ورک ابجیکټس هم موږ په میوزیمونو کې پریزرو کوي شو د دې کلچر چیرې دا موږ سره یو لیونګ کلچر پاتې شي کم از کم دا ډیوټي هو د کلچر ډیپارټمنټ د آرکیالوجي ډیپارټمنټ نه ده آرکیالوجي ډیپارټمنټ خپل سایل نه پوره پوره دا کوشش کوي چې یاره لکه اوس ریسنټلی سیکرټری کلچر دا خبره کوي چې یاره موږ ګورګټرې کې یو آرټیزن ویلیج جوړ کړو د آرټیزن ویلیج مین مقصد به هم دا وي چې کوم زمنګ کلچرل آرټ زمنګ دا زوال سایت ته روان دي چې موږ دا پریزرو کو خلکو ته دا موږ شو کو چې یاره دا زمنګ زول کم کلچر دی دا موږ اوسم پریزرو ساتي شو میوزیم چې کوم دی دا د ټوریزم د ډیولپ کولو یو بیس دی او دغه بیس زمونږ په صوبا کې تقریبا د بنو نواخلې تر کې لاش پورې مونږ ګورمنټ جوړ کړ په هر ضلع کې یو میوزیم کولاو شو په مردان کې په چارسده کې په سوابی کې په چترال کې په کیلاش ویلی کې او په بنو کې زه خو دا ضرورت ګاڼم چې نور هم کومې غټې ضلع دي چې په هغې کې دا میوزیم جوړ شي چې مونږ دغه کلچر پروفایل په دې کې جمع کړو او راتلونکي نسل لپاره دا مونږ یو امانت وساتو لکه مثلا نن که تاسو پېښور میوزیم ته لاړ شئ نو د دې سیولایزیشن نه علاوه چې کوم بودست کلچر سره تعلق لري موږ څخه یو ایتنالوجیکل ګیلری ده چې په هغې ایتنالوجیکل ګیلری کې موږ سره امبرایډری ورک هم شته موږ سره جیولری هم شته موږ سره چې کوم دی میوزیکل انسټرومنټس هم شته موږ سره ویپنز هم شته اوس دغه سیز هاؤس هولډ آبجیکټس هم شته دغه سیزونه که نن زمونږ دا نسل ګوري دا کشران ګوري نو هغوی ته د دغې معلومات نشته ځکه چې دنیا بدله شوه کلچر چینج شو او دا سیزونه په ختمېدو دي نو د دې دپاره واحد نن میوزیم چې کوم دی یو ایجوکیشنل انسټیټیوشن جوړ شوی دی که دا سیزونو دپاره موږ میوزیم یو واحد اداره چې په هغې کې موږ دا خپل کلچر پریزر کولی شو ادروایز دا بل ځای کې په بازار کې یا شاپنګ سینټر کې نه میلاویږي نو زما خو ستاسو په حسادت سره
गवर्नमेंट तम दास्त है मूंग म्यूजियम जोर को बाकी कल्चर से कम दे कम से जुन पाती दीछे जमा म्यूजियम में आके मुझे बहुत अच्छा लगा। सबसे पहले तो इसका आने का फ़ायदा ये है कि हमें अपने कल्चर के बारे में मालूमात मिलती हैं कि हमारा कल्चर कैसा था, पहले लोग कैसे थे, उनका रहन सहन कैसा था और अब हमारा रहन सहन कैसा है, यानी कि पहले लोग किस तरह का लिबास इस्तेमाल करते थे, किस तरह की उनकी ज़रूरियात ज़िंदगी थी, किस किस्म की चीज़ें वो अपने पास रखते थे, किस किस्म के हालात उनके पास थे, तो ये सब इंफॉर्मेशन हमें म्यूजियम में आके मिली है। डेर सुजुना पदे के नहीं बल्कि दे दामुंग सारा प म्यूजियम किश्ता एम्ब्रॉयडरी वर्क उपता ज्वेलरी उपता म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स उपता और वह सारा चम दे हाउस होल्ड ऑब्जेक्ट्स उपता वेपन्स उपता जमा द खबर मकसद दाव चके देशी से पदे के डेर सुजुना गैप शिवी नहीं मुकदल तासो आगा दान सखा यो अगर जोड़ कई और आगे पर बहस बांधे आगे खल को सरतासो मिलाओ शही चाहे अदाकार आगे कई आए न कई आगे तसम मुश्किल तीन आगे बस्ताज कैमरे पस्तर का बांधे राशि आगे वखपल मसाइल तास्ता बयान की। हमारे मुल्क का कल्चर तो काफ़ी रिच है अगर देखा जाए, जैसे चरखा हम इस्तेमाल करते हैं उससे पहले तो एक तो सूत बनाया जा सकता है, दूसरा सुबह जब एक मतलब काम किया जाता है इंसान की एक्सरसाइज भी हो जाती है, यानी डबल फ़ायदा होता है, यानी हम वो चीज़ हासिल भी कर लेते हैं और हमारी एक्सरसाइज भी हो जाती है। जबकि आजकल मशीनों के ज़्यादा इस्तेमाल से इंसान का वो मतलब ऐसी हालत नहीं रही है, वो ज़्यादा काम नहीं कर सकता, उसमें थकावट ज़्यादा आ गई है, वो मतलब उतना एक्टिव नहीं रहा जैसे कि पहले लोग थे ना, तो इसलिए ये छोटी छोटी चीज़ें होनी चाहिए। जैसे छोटे छोटे इलाकों में होता है कि मतलब देहाती इलाके हैं जैसे जहाँ कढ़ाई सिलाई का काम इतना अच्छा किया जाता है कि अगर हम उसको मुल्की सतह पे लाया जाए उनको, तो हम इससे हम बहुत ज़्यादा ज़र मुबादला भी कमा सकते हैं और इससे हमारा कल्चर के बारे में लोगों को पता भी चलता है, दूसरे ममालिक में पता चलता है कि पाकिस्तान का कल्चर कितना रिच है। द खैबर पख्तूनख्वा सीमा पखपला यो प्रानस्ते अजायब घर दे ददी सूबे प मुख्तलिफ़ इलाकों के तारीखी आसार कदीमा तहजीब व सकाफत और दफन मुख्तलिफ शक्लुना पर नज़र राजी। न सिर्फ दा बल्कि द सैर व सियाहत ज़लराखकुन के नज़ारे हम द सिलगरो द नज़र मुंतजर दी। खुजूरत ददे खबर दे चिमंग ददे हिफाजत और कदर उकड़ू और ददी सूबे द फरोग द पारा अमली गामुना पुर तकड़ू।